سلام زموږ د نن شپې خبرې ساعت ښه راغلاست. په سر کې پام وکړئ د مهمو خبرونو سرچکو ته. د ولسي جرګې رئیس د ټاکنو د ځانګړې محکمې د څېړنو د درېدو غوښتنه وکړه. د سولې عالي شورا له مخالفینو سره په خبرو ټینګار کوي. او په ایران کې باید د دولت د مخالفو مشرانو د زندان کېدو په غبرګون کې پراخې مظاهرې وشي. اوس هم پوره خبرونه ویان سمیع الله جلالزی. د ولسي جرګې رئیس د ولسي جرګې په ټاکنو کې د شویو درغلیو په اړه د ځانګړې محکمې د څېړنو د درېدو غوښتنه کوي. د ولسي جرګې د نن ورځې په غونډه کې پریکړه وشوه چې د استازو یو پلاوی دی جوړ شي او د ځانګړې محکمې د څېړنو په اړه دې له ولسمشر کرزي سره خبرې وکړي. بلخوا یو شمېر استازي وایي د هغه کمیسیون غړي چې د ځانګړې محکمې لخوا د درغلیو د څېړلو په موخه ولایتونو ته استول شوي والیان دي او دغه والیان له ځانګړو ناخوښه کاندیدانو ملاتړ کوي. په داس حال کې چې د ټاکنو ځانګړې محکمه د پارلماني انتخاباتو د رایو د بیا شمېرلو په اړه د جدي هڅو خبره کوي او د ټاکنو له خپلواک کمیشنۍ غوښتي چې د انتخاباتو د رایو د بیا شمېرلو په کار کې له دې محکمې سره همکاري وکړي. د ولسي جرګې رئیس د نوموړي محکمې لخوا په پارلماني ټاکنو کې د درغلیو په اړه هر ډول څېړنه د قانون پر خلاف ګڼي او له ولسمشر څخه غواړي چې د دې ناقانونه څېړنو مخه ونیسي. اجراءات محکمه خاص رسیدگی به شکایات انتخاباتی غیر قانونی است. در این مورد با جانب رئیس جمهور نشستی داشته باشد و ایشان بخواهد که فعالیت محکمه خاص را به عنوان نگهبان ارزش‌های قانونی اساسی افغانستان متوقف سازد. لا بل خو د ولسی جرګې یو شمېر غړي وایي د رای صندوقونه په ځینو ولایتونو کې د انتخاباتو د ځانګړې محکمې د کارکوونکو لخوا مات شوي او همداراز د انتخاباتو د خپلواک کمیسیون له کارکوونکو سره ناقانونه چلند شوی دی. ای در حالی هست که بعض حلقات دولتی هم در ولایات البته از بعض کاندیدای مشخص دفاع میکنند و در رأس کمیسیون ها والی ها هستند. بعد از سال که چې 209 څلوېښت استازي په رسمي توګه د ټاکنو د خپلواک کمیسیون لخوا ولسي جرګې ته معرفي شوي، د انتخاباتو ځانګړې محکمه د پارلماني ټاکنو د درغلیو په اړه د ټاکنیزو شکایتونو د کمیسیون څېړنې کافي نه ګڼي او د هیواد په 34 ولایتونو کې د رایو بیا شمېرل پیل کړي دي. د سولې د عالي شورا رئیس وایي د دولت مخالفین یا ورنه بلکې په لسګونو ځله خبرو ته رابولي. برهادن ربانی له هغو کسانو چې د طالب په نامه جنګېږي وغوښتل چې له جګړې لاس واخلي او د سولې له بهیر سره یوځای شي. نوموړی وایي تر اوسه د سولې د راوستو لپاره لږ کارونه شوي، خو دغه شورا به په دې اړه ډېر کارونه وکړي. د سولې د عالي شورا رئیس یو ځل بیا د دولت له مخالفو وسلوالو وغوښتل چې له جګړې لاس واخلي او د سولې له بهیر سره یوځای شي. ښاغلی ربانی ځانمرګي او ترهګریز بریدونه د اسلامي لارښوونو پر خلاف ګڼي. ما خوب مصرانه از این کسایی که برادرایی که به نام طالب می جنگن از اینا ما و شما می خواهیم نمی گذاریم. ده ها بار که اونا به ایساد دروازه را بسته بکنن ما دروازه شنا در قلباب می کنیم، اونها را دعوت به صلح به ترک جنگ می کنیم. لبل خود افغانستان د علما او د سراسری شورا رئیس وای چې په هیواد کې د سولې مخالفین د جګړې پلویان دي. علما او بار بار غږ کړی په مخالفینو چې وسله کېږدي، جنگ د حل لاره نه ده، انتحار ناروا دی، د دې ملت بچي غیر دا د غیر نظامي خل مه وژنئ. نن یې هم له دې ممبره کوم نه دستېږي، خو امریکا ته هم وایم، امریکا ته هم وایم چې ته د دې لپاره دلته راغلی یې چې اولمه ورځ دې په کونړ کې بمبارد وکړ، ملکی خل دې پکې مړه کړې، بله ورځ دې په ننګرهار کې وکړ، بله ورځ دې په کندهار کې وکړ، او دا اوس نه دی، دا اته کاله نهه کاله کوي. بند کړه بمبارونه، من نه وځه د مسلمان په کور. د افغانستان مسلمانان غیرتي دي، کافر یې تا ننوتل بې د حکومت خپل حکومت نه دا بد ګڼي، نفرت ترې کوي. شل وارې هم در باندې غږ کړی. فعلا وظیفه ما و شما در اینجا به شکل چیز اگر بگویم دقیق تر، اگر با دیگرها فرض کفایی باشه، با علمای امت، علمای افغانستان فرض عین است که در مسئله صلح اینا چیز بکنن، تلاش بکنن. د سولې د عالي شورا رئیس د سولې په راوستو کې د افغانستان د علما او د سراسري شورا همکاري اغېزمنه ګڼي او وایي ټاکل شوی ده د چهارشنبې په ورځ د دې شورا یو پلاوی په هغه ناسته کې چې په جده کې د اسلامي کانفرنس سازمان په مشرۍ جوړیږي د ګډون لپاره سعودي عربستان ته ولاړ شي.
د کندهار ولایت چارواکي په دغه ولایت کې له چاودیدونکو توکو څخه د یوه ډاک موټر د نیولو خبر ورکوي. د کندهار والي وایي د دغه ولایت د ملي امنیت ځواکونو د یاد موټر له کشفولو سره وکړه شول له یوې خونړۍ پیښې مخنیوی وکړي. برخو د کندهار د ملي امنیت ریاست مسؤولین په دغه ولایت کې د وسلو د یوې زیرمې د کشفولو خبر ورکوي. د کندهار ولایت د ملي امنیت منصبینو د ښار په دوهمه ناحیه کې یو ځانمرګي موټر بم چې د چاودنې دپاره اماده سوی و لاس په لاس نیولی دی او ورسره یې هم د کندهار ولایت د محلجات په سیمه کې د وسلو مهماتو یو زیرمتون هم پیدا کړی دی. د کندهار ولایت د ملي امنیت رئیس جنرال محمد نعیم مومن د نیول سوو توکو په اړه باندې داسې وویل. د کندهار د ملي امنیت رئیس محترم جنرال صاحب نعیم مومن د ده ډېره ښه رهبري، د ده ډېر ښه پشتکار، د ده ډېر ښه مناسبات د خپلو همکارانو سره او د کندهاریانو سره واقعاً د دې موفقیت هغه اساسي عامل دغه خبر. د کندهار والي ډاکټر تورعلي ویسا هم په سیمه کې حاضر وو او د ملي امنیت د کړنو څخه یې ستاینه وکړل او ویې ویل چې دا بیا د کندهار دپاره یو بله خونړۍ پېښه وه چې ملي امنیت له منځه یوړل. دا شکی دي درې میله زی کویک دي او دیرش میله اضافه ده، دا شکو میلان دي اوه میله راکټ انداز دي او شپېته عدده د خفیف ماشیندار جابي دي، یو میله د سکا ده. د یادونې وړ ده چې په دې وروستیو کې د کندهار په ولایت کې د ملي امنیت، ملي پولیس او ملي اردو ځواکونو خپلې ګزمې د ښار او په اړوندو ولسوالیو کې زیاتې کړې دي چې هره ورځ د ملي پولیسو او ملي امنیت لخوا څخه نشهیي توکي، چاودېدونکي توکي د امنینو سره یو ځای نیول کېږي. غلام محمد ماسمی، طلوع نیوز، کندهار. پولیسي جرګه له ولسمشر حامد کرزي غواړي چې د کابینې پاتې غړي او د سري محکمې رئیس د باور رایو د اخیستلو لپاره دغه جرګې ته وپیژني. د ولسي جرګې رئیس له طلوع نیوز سره په یوې ځانګړې مرکه کې د سرپرست وزیرانو او د سري محکمې د سرپرست مشر حضور له قانون سره په توپیر کې وباله او له حکومت یې وغوښتل چې ډېر ژر خپل کاندیدان معرفي کړي. په داسې حال کې چې د ولسمشرۍ د دوهم پړاو له پیل راهیسې و وزارتونه د سرپرستانو لخوا اداره کیږي او همداراز د سترې محکمې د رئیس او د درې غړو د کار موده پای ته رسېدلې او ستره محکمه هم د سرپرست لخوا اداره کیږي، د ولسي جرګې نوی رئیس له حکومت څخه غواړي چې ډېر ژر د کابینې پاتې وزیران او د سترې محکمې رئیس او غړي د باور رایې د ترلاسه کولو لپاره ولسي جرګې ته معرفي کړي. اعضای محترم کابینې که هنوز هم به عنوان سرپرست امور وایده اداری را پیش میبره و اونا را هم به جانب حکومت ابلاغ میکنیم که اونا را برای گرفتن رای اعتماد به خانه ملت معرفی بکنه و به همین ترتیب اعضای محترم ستره محکمه هم ایام خدمتشان تکمیل شده و اونا را هم میخواهیم که تا به خانه ملت معرفی شود تا اونا رای اعتماد بکنه. له بلې خوا د ولسي جرګې رئیس وایي د اداري پلاوي او دایمي کمیسیونونو له ټاکلو وروسته به ولسي جرګه د ملي بودیجې د تصویب په اړه خپل کار پیل کړي. د هیڅ شک نیست جانب حکومت به این مسله باید آماده شوه، به خاطر کې ما بر مبنای قانون اساسی و نباید ما سرپرست داشته باشیم در سطح سه نهاد. دغه څرګندونې په داسې حال کې کیږي چې د عامې روغتیا وزارت سرپرست سرایه دلید د لوړو زده کړو وزارت سرپرست محمد سرور دانش، د اوبو برېښنا وزارت سرپرست محمد اسماعیل، د ترانسپورت او هوایي چلند وزارت سرپرست داود علي نجفي، د ښځو چارو وزارت سرپرست حسن بانو غزنفر، د مخابرات وزارت سرپرست امیر زی سنگین او د ښاري پراختیا وزارت سرپرست سلطان حسین حساري هغه کسان دي چې تر اوسه د سرپرستانو په توګه کار کوي. د کارپوهانو په باور په وزارتونو او قضایي قوو کې د سرپرستانو شتون د حکومت کړنې تر پښو لاندې کړي دي. د کارپوهانو په باور په وزارتونو او قضایي قوو کې د سرپرستانو شتون د حکومت کړنې تر پوښتنې لاندې راوستي دي. د غزنی ولایت یو شمېر اوسېدونکي په دغه ولایت کې د بهرنیو ځواکونو په خپل سرو عملیاتو نیوکه کوي. د دغه ولایت قومي مشرانو په یوې غونډه کې د غزنی په بېلابېلو برخو کې د بهرنیو ځواکونو په خپل سر عملیاتو نیوکه وکړه او د یاتو عملیاتو د درېدو پر سر یې ټینګار وکړ. بلخوا د هېواد امنیتي ځواکونه په سویل لویدیځو برخو کې د افغان او بهرنیو ځواکونو ترمنځ په عملیاتو کې د همغږۍ د رامنځته کېدو خبر ورکوي. د غزنی ولایت یو شمېر قومي مشران اوسېدونکي په دې باور دي که د بهرنیو ځواکونو د خپل سرو عملیاتو مخه ونه نیول شي دا کار به د حکومت او خلکو ترمنځ د واټن د زیاتېدو لامل شي. دوی د دغو ځواکونو د خپل سرو عملیاتو د مخنیوي او ترهګرو او مجرمینو ته د سزا ورکولو غوښتونکي دي.
که شخصیان را بگی که خدا دی پاره ویلی اسلام دی پاره ویلی راست دی پوری که متحید دی اما مل میکه پولی وقتا نخونی وقتا مردم مایی تقاضا را دارد که شما دزد میگرین مجرم میگرین قاتل میگرین آدم کش میگرین شما چرا تر قانون اسلام را سرش تطبیق نمیدید د غزنی ولایت اوسیدون کې د افغان پوځیانو پر پیاوړتیا ټینګار کوي بلې خو د 515 سپینګر زون د پولیسو قومندان ویلي په اوسنی وخت کې د بهرنۍ ځواکونو ټول امنیتي پروګرامونه له افغان پوځیانو سره په همغږۍ پر مخ سي او په دې لاره کې لا زیاتې هڅې روانې دي همی که میگم به طرف هماهنګي میرم اشتباهات گذشته را ما کوشش میکنیم که نفع بکنیم از بین ببریم و به رسالی که پیشنهاد داریم انشاءالله اصلاحات خوبی را داشته باشیم نوموړي څو ورځې وروسته د غزنی ولایت په شمیر ولسوالیو کې د امید په نامه د عملیاتو د پیلېدو خبر ورکړ چې موخه په دې ولایت کې د امنیتي وضعیت ښه کول ګڼي د ننګرهار ولایت د ګوشتې ولسوالۍ یو شمیر اوسیدونکي وایي چې د پاکستان هوایی او ځمکني ځواکونو په یادې ولسوالۍ کې پر ولسي کورونو برید ترسره کړی دی د ننګرهار چارواکي وایي دغه بریدونه د مرغومې د 14مې نېټې څخه تر دې مهاله په بېلابېلو سیمو او د سرحدي پولیسو پر پوستو روان دي په دې اړه زموږ د همکار میرویس ساحل رالیږل شوي رپورټ ته پام وکړئ د ګوشتې ولسوالۍ یو شمېر ځایي میشتې اوسیدونکي وایي چې د پاکستان هوایي او ځمکني ځواکونو د ننګرهار ولایت د ګوشتې په ولسوالۍ کې پر ولسي کورونو بریدونه ترسره کړي دي پاکستان حکومت مستقیما د افغانستان خاوره باندې پوخایم تعرض کړی دی اوس مستقیما موږ د هغو د تعرض لاندې توپچې په موږ باندې دقیق بمباردونه کوي تیارې راځي زموږ کلي ولسونه د خپلو اندښتونو لاندې نیسي د پاکستان له خوانه ګولۍ راځي زموږ د خوګاخېلو په سیمه باندې بمبار هم کېږي د جازونو د خوانه هم کېږي د ننګرهار ولایت د ګوشتې ولسوال سید رحمان مومن وایي دغه بریدونه د مرغومې له 14مې نېټې څخه تر دې مهاله د ننګرهار ولایت د ګوشتې ولسوالۍ اړوند د انارګي توتکۍ علي خیل په سیمو د پاکستان هوایي او ځمکني ځواکونو لوري ترسره شوي د په وینا د دغو بریدونو په پایله کې له مالي زیانونو سربیره په سلګونو تنه خپلو کورونو پرېښودلو تړ شوي دي د تیارو د لارې نه په دغه سرحد باندې اندښتونه وشو او د همغې وخت نه تر دې وخته پورې په دوه ورځې درې ورځې څلور ورځې بعد پاکستانی توپچیان چې کوم دي هغه توپچي مسؤلین چې کوم دي دې خواته زموږ سرحد ته مرمۍ راوړي بل خوا د سرحدي پولیسو د څلور کنډک قمندان سمونوال عبدالبصیر وایي د مرغومې د 14مې نېټې رئیسې په دغو سیمو او د دوی په پوستو باندې د پاکستاني ځواکونو لخوا هوایي بریدونه ترسره شوي دي د 14م د دلوې نه په دې خوا پاکستاني توپخانې زمنګ د پوسټي هلته چې څنګه نو شمشاد دي دا نارګي په ساحه کې او هلته ولسونه چې خوګاخېل او دوخېل دي هدې د ثقیله توپانو ادب ګرځېدلي دي د سیمې یو شمېر اوسیدونکي وایي د پاکستان هېواد له لورې په 1903 کال کې هم ورته بریدونه ترسره شوي وو چې د مالي زیانونو سربېره یې ولسي وګړو ته مرګ ژوبله اړولې وه د یادونې وړ ده چې څه موده وړاندې هم د خوست ولایت په سرحدي سیمه کې د سرحدي پولیسو او پاکستاني ځواکونو ترمنځ نښتې رامنځته شوې وې